یو بل سوال کړی دی، وایي زما څه دوکانونه دي او هغه ما خلکو ته په کرایه ورکړی دي، نو هغې پکې دا هنګرۍ کار کوي، د لوارۍ کار پکې کوي. اوس وایي زه غواړم چې دا هغې نه واخلم، نورو خلکو ته یې ورکوم، هغې پکې د رخ کاروبار کوي. نو وایي دا څنګه ده؟ دا خو ستا اختیار دی، ستا ملک دی. البته دا ده چې که ستا دوکانونه هغې خرابوي نه، نو همدا زاړه دوکانداران ښه دي، او که نه ستا دوکانونه د هغې سره خرابیږي او ته نه غواړې چې زما دوکانونه خراب شي، نو دغه صورت کې به هغې ته لږ مهلت ورکړي چې هغې بل ځای کې ځان ته ځای پیدا کړي، بیا بل چا ته په کرایه باندې ورکړه. یو بل سوال کړی دی د سلام په باره کې، نو مسجد کې که خلق په مانځه باندې مصروف یا په تلاوت باندې یا ذکر اذکار، نو دغه وخت کې به سړی سلام نه اچوي. البته که بعضې ملګري فارغ وي، نو په هغې باندې به ورو سلام واچوي، او که نه څوک په ذکر اذکار یا مانځه کې مصروف نه وي، په آرام باندې ناستی، نو بیا ټولو باندې سلام اچوی شي. یو بل سوال کړی دی چې یو کس غسل وکړي او په آخر کې مسح وکړي، نو دې سره اودس وځي. سنت طریقه دا ده چې سړی د غسل نه مخکې اودس وکړي، خو بل فرض که چا ونه کړ، نو ده چې غسل وکړ نو د غسل سره اودس هم وځي، بیا مستقل مسح ته ضرورت هم نشته، ځکه د غسل په وخت کې په سر باندې لاس راښکلی کیږي، نو هماغه کافي ده. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. یو سوال کړی دی چې د یو هلک د یو جنۍ سره څه تعلق او رابطه، او دغه جنۍ بیا د بل چا په نکاح کې راشي، د هغې نه پس هم تعلق ورسره یو، بیا د دې جنۍ لور پیدا شي، هغه لور بیا دغه هلک په نکاح کوي، نو که چرته د دغه زنانه سره دې هلک زنا کړي، نو بیا خو دا ورته نه ده حلاله، بالکل د دې سره نکاح نه کیږي. او یو دای چې هسې څه خبرې شوي او داسې ناجایز حرکات نه شوي، نو بیا نکاح د هغې د لور سره جایز ده. یو بل سوال کړی دی، مخکې د یو زنانه باره کې سوال کړی و، نو جواب دغه دی چې زنا یې هر وخت کې کړي، نو د مزنی د لور سره د زانی د پاره نکاح جایز نه ده، یعنی دغه زناکار د پاره جایز نه دی چې هغه چا سره چې زنا کړی ده د هغې د لور سره نکاح وکړي. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتہ. یو سوال کړی دی، وایي زمونږ ملګری دی او موږ خپل منځ کې یو ځمکه اخیستې ده، زما ورور هم په هغې کې شریک دی، خو هغه لا تر اوسه خرڅه شوې نه ده، او زما دا ورور وایي چې زما پیسې راوځي، مطلب ښه به، نو تاسو هغه سره چې خبره کوئ، نو داسې به ورته وایي چې دا ستا کومه برخه ځمکه ده، د 25 لاکھ روپۍ کې چې څومره برخه رسیږي د ځمکې، ته هغه په موږ باندې خرڅه کړه، نو هغه ته تاسو اخیستی شي، او تاسو چې په کوم ریټ باندې ورسره برابر شوي، حق خو دا جوړیږي چې فی الحال چې تاسو یې خرڅوئ په دغه ورځ باندې کوم ریټ یې، د هماغه ریټ مطابق د ته حساب لګوئ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یو ورو سوال کړی دی د طلاق په باره کې، نو د ذاکر نایک یا د بل چا ویډیوګانې دلته مه رالیږې، ښه ګروپ کې صرف سوال کوه چې هر سوال ستا وي، ویډیو رالیږل منع دی. بهرحال دا د طلاق رجعی په باره کې دا مسله ده چې کله یو کس ښځې ته طلاق ورکي، یو طلاق یا دو طلاق، نو دا رجعی طلاقونه دي. رجعی معنی د تبیا حق د رجوع حاصل ده، که یو طلاق ورکړی یا دوی ورکړي، نو دغه صورت کې که دریو حیزونو یعنی درې ماهواری په هغې کې دن نه د رجوع وکړه ښځې ته، نو بس بیا خپله ښځه ده، او که چرته درې ماهواری تیرې شو د رجوع ونه کړه، نو دا ښځه دنه جدا شوه، نو بیا نوې نکاح ته به ضرورت دي، یعنی نکاح به واپس تازه کړي، دې ته ضرورت نشته چې هغه د بل خاوند سره نکاح وکړي.
او یو د دریو طلاقو مسله، چې دری طلاقه خاون خزې ته ورکی نو دا خزه د خاون نه جدا شوه، نه رجوع کوي شي په دې دری ماهواری کې او نه بیا دوباره نکاح کوي شي تر سو پورې چې د بل خاون سره نکاح نه کړي. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتہ. یو سوال کړی دی، وایي یو کس دا ویلی چې وایي ما داسې اورېدلی دي چې یو کس اودس وکړي د یو لوټې نه او په هغې کې اوبه پاتې شي، بل کس د هغې نه اودس نه شي کوی. دا بې ځایه خبره، بالکل کوی شي. بل سوال کړی دی چې یو کس د بل چا نه قرض اخیستی، بیا هغه کس وفات شي، چا نه چې قرض اخیستی دی نو داغه وارثانو ته به ورکوي، که داغه وارثانو مرته معلوم نه وي نو بیا دغه صورت کې به هغه پیسې صدقه کی او ثواب به هغه پسې وبخي. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتہ. یو سوال کړی دی چې یو کسو یا څه کسان هغوی د دوو کسانو منځ کې جرګه کوله او د دواړو جانب نه درې درې لکه روپۍ اخیستې وې، هغه یو جانب ته خپل پیسې واخیستې او هغه بل جانب والا پیسې دوی خپل منځ کې تقسیم کړي، دا څنګه دي؟ دا پیسې حرام دي، دا دې په زور ته واخلي د ظالمانو جابرانو نه، دا ملکانو باندې او دا د دین نه لرې خلک دی باندې چې دا خلک فیصلې کوي، نو هغې دغسې د ظلم او د جبر فیصلې کوي. یوه روپۍ هم دوی ته حلال نه ده، هغه حرام دي چې په هر طریقه خپل پیسې دی ورنه واخلي. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتہ. یو ورو سوال کړی دی چې یو کس دی د هغه خپه زخمی ده او وینه تیزي، نو که دا وینه همداسې مسلسل جاری نه ودرېږي نو دی به هر مانځه ته اودس کوي او نور په درمیان د مانځه کې که وینه ځي نو پروا نه کوي، د دمون صحیح ده. یو بل سوال کړی دی چې یو ملګري چا باندې کپڑا خرڅه کړې وه، نو بیا هغه پیسو کې ټال مټول کو، نو بیا ورته ویلی د 1 لک روپۍ کپڑا وه، ورته ویل چې بس 1000 راکه نور دې پاتې درته، نو د دې څه حکم دی؟ که چرته ده کومه نیټه ورکړې وه او هغه نیټه پوره شوې او د هغې نه پسې ورته دا ویلی چې 1000 روپۍ راکه بس 20000 درته معاف دي، نو بیا خو جایز دی، څه خبره نه ده. او یو صورت دا دی چې نیټه پوره نه وي، مثلا د یو کس په بل باندې کپڑا خرڅه کړې ده او 3 میاشتې ټیم دی په پیسو کې، 10 ورځې لا تیرې شوې نه دي، دی ورته وایي چې هلکه ما ته 1000 روپۍ راکه بس دا 20000 روپۍ به درته معاف کړم خو دا 1000 نغدې راکه، نو دغه صورت بیا جایز نه دی، دا په سود کې راځي. احسن الفتاوی نقل کړی، فتاوی حقانی دا مثلا نقل کړی ده. او چې نیټه پوره شوې او بیا د څه پیسې ورته معاف کوي نو دا جایز دی. یو بل سوال کړی دی، وایي زه په هر کال کې زکات چې ورکوم نو په دې میاشت کې ورکوم، اوس مې وایي زړه دی چې روژه کې ورکوم. نه، د زکات دپاره خاص میاشت مقرر نه ده، په کومه میاشت کې چې ستا په مال باندې کال پوره شي، که هغه هره میاشت وي نو ته به زکات ورکوې، تا باندې چې هر کال دې په همدې میاشت کې ورکړی دی نو همدې میاشت کې به زکات ورکوې. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتہ. یو ورو سوال کړی دی، دا سوال خو تاسو بار بار کړی دی او جواب یې هماغه دی چې یو کس چا ته وایي چې زه تا ته مال اخلم، یا مثلا نور کسان یغې ورته وایي چې مونږ ته مال واخله، نو دی ورسره ځي او هلته دوی مال خوښوي، بیا دا کس ورته اخلي او په ګټه حسابوي، نو مال واخله یا مال درته اخلم، نو دا د قرض صورتونه دي او په دې کې بیا منافع ګټه کول دا په سود کې راځي. دی دې په خپله مال واخلي او بیا دې په دوی باندې په ګټه باندې عمل ته پی خرڅي، او که دلته راوړي پی خور ته پی خرڅي. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتہ. یو سوال کړی دی چې بعض ملګری دی هغه دلته مدرسو کې سبق وایي پی خور کې او بیا کلی ته لاړ شي، مثلا میرانشاه او بنو وغیره ته،
نو لار کې خو مسافرانه مونږ کې خو کلی کې بس کې هغه خو کله خو خپل ځای دی ښه چې هغې ته وطن اصلي ویلی کېږي. هلته که دی یوې شپې د پاره ځي نو هم پوره مونځ به کوي. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو. یو ورو سوال کړی دی، په سفر کې چې ګاډی نه ودرېږي نو اول خو به ګاډی والا مجبوره کوي چې ودرېږي، که نه ودرېږي بیا به تې کوزېږي، په خپل ټیم باندې به مونځ کوي، بیا به بل ګاډی کې سور شي او ځې به بل فرض که چرته داسې ځای وي چې هلته بیا د ګاډی د ودرېدو امکان هم نه وي چې تا ته بل ګاډی ودرېږي، مثلا موټر وی باندې، نو بیا دغه صورت کې چې ګاډی نه ودرېږي نو ګاډی کې مونځ په دې دوو شرطونو کېږي، یو دا چې مخ ته قبلې ته، دویم دا چې ولاړې په ګاډی کې، او بیا چې کله مثلا سجده کوي نو رستو سیټ باندې کینی او مخ کې سیټ باندې سجده ولګي. نو که چرته دا دوه شرطونه پکې ممکن وي، یو ولاړه دویم مخ قبلې ته، نو بیا خو ګاډی کې مونځ کېږي، او کنه په دا دواړه شرطونه نه، یا په دې دواړو کې یو وي یو نه، نو بیا دغه صورت کې ګاډی کې مونځ نه کېږي، بلکې دې وخت کې به ته صرف په اشاره باندې مونځ وکړي چې څنګه درته اسانه، او بیا چې کله ځای ته ورسېدې بیا به دغه مونځ دوباره کوي. که وخت وو که وخت تیر شوی و نو بیا به قضا راوړې د دې مانځه. یو بل سوال کړی د رضاعت د مسلې باره کې، نو چې یو زنانه یو الک ته شوده ورکړه نو دغه الک یې زوی شو، او د دې زنانه لورګانې د خویندې شوې، نو دا الک د دې زنانه د یوې لور سره هم نکاح نه شي کوی. البته که د دې الک نور رونه وي او دا زنانه خپله لور هغې ته ورکوي نو ورکوی شي، او که یو زنانه یو جنۍ ته شوده ورکړه نو دغه جنۍ رضاعي لور شوه، او د دې جنۍ د دې زنانه زامنې رضاعي ورونه شو، دغه جنۍ د دې زنانه د یو زوی سره هم نکاح نه شي کوی. البته که چرته د دې جنۍ نورې خویندې وي او هغه دا زنانه خپلو زامنو ته کوي نو کوی شي. یو بل سوال کړی دی، وایي چې زما وراره دی هغې ته زما مور شوده ورکړي، یعنې د دې الک نیا ده، او بل طرف ته زمونږ خورزه ده، هغه خورزه دې الک ته په نکاح باندې ورکو، نو دا جایز ده نه دا جایز نه ده، ځکه چې دې الک ته یې شوده ورکړی دي، نو دغه الک دا ستاسو ورور شو، یعنې ستاسو رضاعي ورور دی، اگر که ورارم ده یو طرف ته نسبن، خو لیکن رضاعن دا ستاسو ورور دی، او دغه جنۍ چې تاسو ورته کوئ چې تاسو وایئ دا زمون خورزه ده، نو دا د دې الک هم رضاعي خورزه راځي، او د دې جنۍ دغه الک ماما راځي، نو ماما سره خو نکاح جایز نه ده. یو بل سوال کړی دی د تشهد په باره کې، نو والطیبات السلام دلته به وقف نه کوي، بلکې التحیات لله والصلوات والطیبات. ټول علما کرام فرمایي چې دا یادگار دی د معراج د شپې چې نبی علیه الصلاة والسلام د الله سره ملاقات وکړه، نو یې فرمایل مالی عبادت او بدنی عبادت او جانی عبادت میں راوڑے دے و طیبات پوری دا پیغمبر کلام دے، السلام علیک دا اللہ کلام دے، السلام علیک ایوہ النبی و رحمت اللہ و برکاتہ. بیا نبی علیہ السلام فرمائے السلام علینا و علی عباد اللہ الصالحین، بیا ملائکو فرمائے اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدا عبده و رسوله، نو السلام باندې څه د پاره وقف کوي. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتہ. یو سوال کړی دی چې یو کس اودس وکړي او بیا ږیره ږمنځي سویخته راوځي، نو دې سره خو به اودس نه ماتیږي؟ نه، دې سره اودس نه ماتیږي. یو بل ورور د یو جملې په باره کې سوال کړی دی، رضیت بالله ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی الله علیه وسلم نبیا، او د آیات کریمه په باره کې شاکر لانعمه
اجتباه و هداه او که وقف نکه وصل که نشاکر لانعمه اجتباه. دام سید. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یو رو سوال کړی دی چې یو کس باندې په سفر کې وي او د باندې د مونځ فرضیت راغی په سفر کې، خو د هلته ونکه د خپل ځای ته راورسېد. نو خپل ځای ته چې راورسېد دی به پوره مونځ کوي. همداشان که یو سړی مثلا خپل ځای کې دی او د باندې د مونځ فرضیت راغی، یعنی وخت داخل شو او د مونځ ونک او په آخر ته دې وخت کې دی مسافر شو، نو دی چې هلته بیا مونځ کوي نو مسافرانه مونځ به کوي. یو بل سوال کړی دی د ګروۍ په باره کې. یو یو شی ګرو کول دی، یو د ګرو شوي شي نه فایده اخستل دی. ګرو ګاڼه یا رهن دی ته ویلی کېږي چې مثلا ته یو کس نه پیسې قرض غواړې 10 لاکه روپۍ 20 لاکه روپۍ، هغه وایي په تا مې اعتماد نشته، ما سره یو شی ګرو کا یو شی ما سره ګاڼه کا. نو هغه مثلا تا سره گاڑی گاڼه کی یا کور گاڼه کی یا دکان گاڼه کی، نو هغه به تا سره امانت وي، په هغې کې هیڅ قسمه تصرف جایز نه ده. په رهن شوي شي کې په ګرو شوي شي کې د هغې نه فایده اخیستل دا سود ده. او پاتې شو دلایل، نو دلایل ډیر دي په دې باندې، فتاوی ورپسې وګوره. احسن الفتاوی کې دا مسله نقل ده چې یو سایکل د چا سره ګرو شوی دا هغه سایکل نه فایده اخیستل هم سود ده. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یو سوال کړی دی چې یو خاوند خپلې ښځې ته د نبی علیہ السلام حدیث بیانو، نو ورته وی فرمایل چې دا د محمد صلی الله علیه وسلم حدیث دی، ته محمد صلی الله علیه وسلم پیژنې؟ نو هغې وی چې نه نه پیژنم. نو دې سره طلاق نه واقع کی. یو بل سوال کړی دی چې دوه کسان په خپل منځ کې سودا کوي، هغې یو بل نه پیژني او زه ورته مثلا دا سودا جوړومه، د یو کس نه شی راخلم مثلا مبیعه مشتری ته ورکوم او د مشتری نه پیسې راخلم بل ته ورکوم، نو وای دی کې څه پیسې ماتم پاتې کیږي؟ نو ته به دوی سره خبره کوي اول چې مثلا زه تا ته دا شی خرڅوم، زما به دومره کمیشنې پکې. هغه بل ته وایي زه تا ته اخلم خو زما به دومره کمیشنې پکې. نو هله جایز دی، دا په پټه باندې کار جایز نه دی. ښه، کمیشن جایز دی خو ښکاره به او معلوم به. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یو رو سوال کړی دی، وایي دی وخت کې یو عادي مسلمان ته رضی الله عنه ویلی شي؟ نه، رضی الله عنه دا د صحابه په باره کې قرآن کریم کې الله پاک ډیرو ځایونو کې فرمایلی دی رضی الله عنه، یا په احادیثو کې رضی الله عنه د صحابه د پاره راغلی دی. عام یو مسلمان که هغه وفات وي نو هغه سره برحمه الله وای، او علیه السلام دا خو د پیغمبرانو سره ویلی کیږي، رضی الله عنه د صحابه سره. او عام یو مؤمن مسلمان چې وفات وي نو هغه سره رحمه الله. یو بل سوال کړی دی د نوح علیه السلام د طوفان په باره کې چې په هغې کې یو بوډۍ بچ شوی وه، دغه بے ځایه قصې دي. بلکې نوح علیه السلام سره چې څوک په کشتۍ کې سواره وو، کم نارینه او زنانه، نو هغې ته الله پاک نجات ورکړی دی. نور د نوح علیه السلام د قوم نه څوک محفوظ نه دی پاتې شوی. بل سوال کړی دی، وایي مونږه کلی کې چنده کوو د جومات دپاره، بیا هغه پیسې یو دوکاندار سره یې، نو هغه خپل استعمال کې راوستی شي خپل کاروبار کې؟ نه، دا به د هغه سره امانت پرتی، دغه پیسې نشي استعمالوي په خپل ضرورت کې یا په خپل کاروبار کې. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یو سوال کړی دی چې یو کس بل کس ته پیسې ورکړي، مثلا 10 لاکه روپۍ او د میاشتې ده ته ګټه ورکوي، نو دا څنګه ده؟ نو دا خو د مضاربت پیسې دي، او د میاشتې معینه ګټه که ورکوي چې مثلا دا ورته وایي چې 10,000 به در کوم د میاشتې،
یا 10,000 به در کوم، یا دی ورته وایي چې ما ته به د میاشتې دومره پیسې راکوي 10,000 یا 20,000، نو دا ناروا دی. او که داسې خبره وکړي چې مثلا دې پیسو څومره ګټلې، نیمې ستا نیمې زما، یا یو برخه زما دوه برخه ستا، یا دوه برخه ستا یوه برخه زما، نو دا بیا جایز دی. بیا چې هر څومره ګټلې نو د خبرې مطابق به تقسیموي. یو بل سوال کړی دی د سلام په باره کې، کله چې جومات ته سړی لاړ شي او خلک په ذکر اسکار یا نوافلو کې یا تلاوت کې مصروف وي، نو دغه وخت کې به سلام نه اچي. خلاصه دا ده چې کم یو سړی د سلام جواب ورکولو ته تیار نه وي، نو هغه وخت کې به سلام نه اچي. مثلا تلاوت کوي، ذکر اسکار کوي، نوافل کوي، یا درس شروع دی، نو دغه وخت کې سلام اچول منع دی. او یا یو سړی د ګناه په کار کې مصروفه دی، نو دغه وخت کې به په هغه سلام نه اچي. مثلا یو کس ته تازه ناست دی، ګیر اخري، نو دا په ګناه کې لګیا دی، نو دې وخت کې به سلام پې نه اچي. یا داسې نور مواضع چې یو سړی په ګناه کې مصروفه وي، په ګناه کې لګیا وي، نو دې وخت کې به سلام پې نه اچي. یو بل سوال کړی دی چې یو کس ټوپۍ په سر او په هغې کې د نعلینو تصویران دي، نو هغې کې مونځ کېږي او مونځ کېږي؟ څه شي نعلین دي؟ که د نبی علیه السلام د نعلینو تصویر تاسو یادوئ، نو هغه په صحیح تاریخ باندې ثابت نه دي. یو بل سوال کړی دی د جومات بیټرۍ چې څوک واخلي او بیا په کور کې استعمالوي، نو کوم شی چې د جومات قابل استعمال نه وي نو هغه خرڅولی شي، او چې خرڅې کی هغه پیسې به جومات کې لګی، او نور چې چا واخیست نو هغه په خپل استعمال کې راوستی شي. مثلا کور کې استعمالوي، دفتر کې استعمالوي، استعمالول جایز دي. یو بل سوال کړی دی وای یو کس سره زمونږ پیسې دي او هغه نه مونږ تیل اخلو او مونږ ته ریټ جګ حسابوي. نو عجیبه خبره ده، پیسې هم ستاسو ور سره دي او ریټ هم درته اوچت حسابوي، نو ریټ خو بیا ښکته په کار ده. دا سوال دې پوره واضح نه ده. یو بل سوال کړی دی وای چې مړی ته سړی غسل ورکی، نو هغه اوبه هغه مستعملې دي، مستعملې او پاکې دي، که جامو سره ولګي دي مونځ کوی شي ور سره، او که څوک یې وینځي نو ډېره ښه خبره ده. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو. یو ورځ سوال کړی دی چې یو کس نه دوه رکاته تلی، که دوه رکاته یا دې نه زیاتې ورنه تلی، او دی د امام سره شامل شو، بیا امام سلام وګرځو، نو ده په هیره باندې امام سره سلام وګرځو، بیا ده ته یاد شي، نو دی چې کله پاسېږي خپل مونځ پوره کړي، نو په آخر کې به دی سجده سهوه کوي. که سجده سهوه یې وکړه نو مونځ یې صحیح دی، که سجده سهوه یې ونه کړه نو دغه مونځ به بیا دوباره کوي. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو. یو سوال کړی دی چې زمونږ د انګلیش یو استاذ دی، هغه د مینې اشعار وایي، او بیا مطلب دې ته مې اشاره کوي چې تاسو د پردی زنانه سره مینه کوئ شي، نو دا استاذ هم نه دی، دا فاسق او فاجر دی، دا بیدینه دی چې هغه تاسو ته د دې خبرو رغبت درکوي. یو بل سوال کړی دی د اشراق او د ساخ د مونځ په باره کې، نو اصل کې دا دواړه یو مونځ دی، که چېرې په اول وخت کې وشي نو اشراق ورته وایي، او که وروستو وشي نو ساخ ورته وایي، او پاتې شو دا سور رکاته دی. نو دا تاسو چې کوم حدیث ویلي دغه بالکل صحیح حدیث دی، د سلور رکاتو ذکر راغلی پکې. نو که سړی دوه کوي نو هم کوی شي، که سلور کوي نو هم کوی شي، او چې دا دواړه یو مونځ شي نو بیا اته رکات هم ثابت دي. د نبی علیه السلام نه د فتح مکې په ورځ باندې نبی علیه السلام اته رکاته کړي دي. ام هانی رضی الله عنه روایت نقل کړی دی. شاه ولی الله رحمت الله علیه فرمای چې سلور رکاته د دوو نه بهتر دي، او بیا اته د سلورو نه بهتر دي. یو بل سوال کړی دی چې یو نوی ماشوم پیدا شوی، هغه ته په غوږ کې اذان کې او مخ کې قبلې ته نه، نو مخ قبلې ته ضروری نه ده چې هر طرف ته اذان صحیح ده؟ په ښي غوږ کې به اذان ورته وکړي، او په ګس غوږ کې به اقامت وکړي. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو. یو ورځ سوال کړی دی چې وای ما اورېدلی دي چې درې سیزونه دي چې د هغې علم الله پورې خاص دی. ډېر سیزونه داسې دي بې شمېره
چې دا غي علم صرف رب العالمین پورې خاص دی. او بیا قرآن کریم کې په یو آیات کې د 50 ذکر شوی دی، د 3 ونه دی، او دا 50 د یو خاص په مناسبت په بنا باندې دی. هغه مناسبت دا دی چې سوال د 50 په باره کې شوی وو، نو جواب راغله ده په سورت لقمان کې 20 پاره کې، ان الله عنده علم الساعه. یو دا چې د قیامت علم صرف الله ته دی، چې قیامت به په کوم کال راځي او په کومه ورځ باندې به راځي، په کوم تاریخ به راځي، دا صرف الله رب العالمین ته معلوم ده. وينزل الغيث، دویم دا چې باران معلومات صرف الله ته دی، چې باران به کله شروع کیږي، کله به ودرېږي، او څومره څاڅکي به ورېږي، او په کوم کوم ځای باندې به ورېږي، د دې علم صرف الله ته دی. اوس که ستا ذهن ته دا سوال راځي چې نن سبا خو موسمیاتو والا هم پیشنګوئی کوي چې یاره باران به کیږي، او یا په پلانۍ ورځ به کیږي، پلانۍ ځای کې به کیږي، نو ګورئ موسمیاتو والا صرف امکان وای، هغه وای امکان د باران شته ده. هغه چې کله هوا وګوري په وسایلو باندې، چې په هغه کې رطوبت، هغه لونواله، هغه د 50% نه زیات وي، نو بیا وای د باران امکان ده. او که د 50% نه کم وي، نو بیا وای چې یاره د باران امکان نشته ده. نو هغه صرف امکان وای، یقین نشي ویلی. او ډیر کره ته داسې کیږي چې دروغ شي، هغه وای باران به کیږي و نه شي، یا باران به دومره ورځې کیږي د هغې نه کم وشي. نو دا صرف د امکان خبره ده. دویمه دا ده چې هغې صرف که بل فرض صحیح شي، نو صرف دومره معلوموی شي چې د باران امکان شته دی. نور څومره څاڅکي به ورېږي د اسمان نه، څومره تعداد به یې د دې څاڅکو، او څومره وزن به یې د دې څاڅکو، د دې علم صرف الله ته دی. او دریم ویعلم ما فی الارحام، او په رحم کې چې څه شی وي، نو د هغې علم صرف الله ته دی. اوس که ته وایې چې نن سبا په الټراساؤنډ باندې معلومیږي چې مثلا دا هلک دی، دا جینۍ ده، نو اول خو دا ده چې الله رب العالمین ته بغیر د اسبابو نه معلوم دی، او خلک یې چې معلومی نو په اسبابو یې معلومی. یو دویم دا چې دوی صرف دومره معلومی چې دا مثلا هلک دی یا جینۍ ده، او دا په تجربې سره هم معلومیږي چې کله د زنانه د هغې درونوالی او درد هغه ښي طرف ته زیات وي، نو امکان غالبه دای چې دا هلک دی، او چې ګس طرف ته وي، نو بیا دا امکان دی چې دا جینۍ ده. دلته الله پاک لفظ د علم ذکر کړی دی. عربی کې دوه لفظ استعمالیږي، یو علم دی، یو معرفت دی. معرفت دا په جزئیاتو کې استعمالیږي، چې صرف یو جزئی خبره معلومه کی، چې مثلا الگ دی یا جنی ده. الله پاک لفظ د علم ذکر کړی، علم دا په کلیاتو کې استعمالیږي، چې مثلا الگ دی که جنی ده، نیک بخته ده که بدبخته ده، او دغه شان رنگ به څنګه، او نور اعضا به څنګه، قد و قامت به څنګه، او عمر به څومره، مالدار به که غریب به، دا رب العالمین معلومه، دا بل چاته معلومات نشته د دې په باره کې. وما تدري نفس ماذا تكسب غدا، او بل دا چې یو انسان ته دا پته نه لګیږي چې زه به سبا څه کوم، د دې ارادې یو سي، لیکن الله پاک بل سرا پیخ کی. نو د سبا د کارونو معلومات، د کولو د کار معلومات، دا صرف الله ته ده. وما تدري نفس بأي أرض تموت، او هیڅ یو نفس ته دا معلومات نشته دی چې دی به په کوم ځمکه باندې وفات کیږي، د دې معلومات صرف الله ته ده. بهر حال دی کې ډیر تفصیل دی، نو دا 50 تا
تخصیص د دې وجه نه شوی ده چې د دې پنځو په باره کې یو صحابي سوال کړی و، نو په جواب کې دا پنځه سیزونو په باره کې جواب راغلی دی د الله د طرف نه.